د واده نه مخکې هر هلک ته پکار ده چې دغه درې خبرې په ځان کې راولي. چیرې یې دغه درې خبرې په ځان کې رانوستلې او واده یې وکړ، نو امکان لري چې په ژوند کې ډېر زیات مشکلات مخته راشي، د خپل واده څخه ستړی او ژوند یې تریخ شي. او که هر هلک د دغه درې خبرو خیال وساتل او بیا وروسته یې واده وکړ، نو په ګرنټۍ سره درته وایم چې انشاءالله ژوند به مو خوشحاله وي او له واده څخه به ښه خوند اخلئ. ملګرو، که غواړئ چې تاسو هم د همدغه درې کارونو څخه ځان خبر کړئ او پرې پوه شئ، نو ویډیو تر پای وګورئ او په آخر کې کمنټ وکړئ. انشاءالله دا ویډیو به مو په ژوند کې خامخا په کار راشي. اول دا چې کوم هلک چې واده کوي د هغې نه مخکې باید دا فکر او سوچ وکړي چې زما څه کار روزګار شته او که نه، او یا مې هم څه کسب یا هنر زده ده او که نه. ځکه چې کله یو انسان واده وکړي نو د واده نه وروسته په ګډ ژوند کې غم راځي، ښادي راځي، د کور خرچې راځي او د بچو د مستقبل لپاره هم پیسې پکار وي. نو که چیرې ستا تنخوا وي او یا هم څه ناسه هنر دې زده وي، نو خامخا څه ناسه پیسې پیدا کوی شي، نو بیا به دې ژوند هم ښه وي او د خپلو د بچو د مستقبل خیال به هم ساتی شي. او که چیرې تا سره پیسې نه وي نو ته خپل ځان نشې ساتلی، نو د بچو د مستقبل غم به څه وخورې. بېشکه دا خبر صحیح ده چې الله تعالی د رزق وعده اخیستې ده، خو همدا رزق به الله تعالی درکوي ستا د مهنت او کار په واسطه. دویم دا چې که د واده نه مخکې د کوم هلک له کومې جنۍ سره تعلقات وي، نو د واده د کولو نه وروسته دې دا تعلقات بالکل ختم کړي، ځکه دې د تعلقاتو په جاري ساتلو سره ستا واده کړی ژوند بالکل تباه کیږي. همدې ښځې ستا لپاره خپل فیملي، مور او پلار، ورونه، خویندې ټول پرېښي دي او ستا په تمه او امید ستا کور ته راغلي ده. درېیمه خبره دا چې د واده نه وروسته به په ځان کې احساس پیدا کړې او خپله ذمهواري به په خپل سر اخلي. د واده نه وروسته به ډایرکټ دا سوچ وکړي چې کله زه واده وکړم نو خپل کور، خپل ځان او خپل اولاد به زه په خپله چلوم، هېڅ چاته به تمه او توقع نه کوې، هغه که ورور وي، مور وي، پلار وي او یا بل څوک، ځکه چې د واده نه وروسته به دغه د کور ټول غړي له تا څخه امید ساتي. هر هغه هلک چې د واده نه مخکې دغه درې خبرې په ځان کې راوستلې، انشاءالله ژوند زندګي به ډېره ښه او خوشحاله تېرېږي.